السلام علیکم پلار جان. وعلیکم السلام. زبیوله بچی په خیر راغلی. خیر. کینه. زبیوله پلار د ملګرو پروګرام هم تیر شو. او په خیر تیر شو. زه ښه ده چې په خیر باندې تیر شوی. دا څنګه داسې خفه خفه خدای دې خیر کړي. ملګرو خو به ورته څه نه ویلي. پلار جانه زه عموما دوه راغلو د هغې دیرې ته، نو مومن ته ټول راجیګ شو، ښه جوړ په خیر یې ورسره وکړو، ښه ګپ یې ورسره لګاو او ماته هېڅ اهمیت رانه کړ. پلاره ما کې د څه کمی دی؟ د مومن نه هر څه ما سره الحمدلله ډېر دي او بیا هم هغه ټولو ملګرو ما ته هېڅ درجې رانه کړه. داسې نظر یې راته وکړو لکه زه سره چې ورغلی نه یم. داسې خو څوک نه کوي. ښه نو دا خبره ده. دا ځکه زما د ګل غوندې زوی خفه دی. زبیله بچې دا ساعت ګورې زما نیکه دی الله وبخي زما پلار ته دا ساعت ورکړی و خو بیا دې زما پلار خدای وبخي دا ساعت یې ما ته راکړ او اوس زه غواړم چې دا ساعت تا ته درکړم. د هغې نه وړاندې چې زه دا ساعت تا ته درکړم داسې کار وکړه زبیله بچیه چې دا ساعت واخله او لاړ شه ډایرکټ د ساعتونو دکان ته او دکاندار ته ووایه چې د دې ساعت به څو قیمتي موږ نه به یې په څو واخلي. سمه ده پلار جان. سمه ده بچیه ورشه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مه شئ. خیر تاسو ښه یاست؟ شکر دی. خپله خاص استاده دغه ساعت دی او غواړم چې خرڅ یې کړمه، د دې به څو روپۍ راکوئ؟ یاره ساعت خو ډېر پخوانی دی. او استاد تقریبا داسې 1.5 سل کاله مخکینی دی. بس دا به رانه والم وروره په 15,000 افغانۍ ځکه چې دا ډېر پخوانی دی. ښه سمه ده استاده، که چېرته هم خرڅوو نو بیا به زه درته راوړم. بس زه دې په خدمت کې یم وروره. مهرباني. السلام علیکم. زبیله بچې ساعتونو والا څه ویلي؟ پلار جانه ساعتونو والا وویل چې د دې ساعت به درته 15,000 افغانۍ درکړمه. بچیا اوس لاړ شه د کباړ دکان ته او کباړي ته ووایه چې دا ساعت 1.5 سل کاله مخکینی دی دا به رانه په څو واخلي. سمه ده پلار جانه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه دې راپېښ خبر؟ استاد دغه ساعت مې راوړی، مل تاسو وګورئ دا به په څو رانه واخلئ. وروره دا خو ماته ډېر پخوانی ښکاري، نو زه به درنه واخلم په 1500 افغانۍ، هم په دې خاطر چې ډېر پخوانی دی، دا شیشه یې ماتله او زه به ځان سره هسې یو یادګاري وساتم. سمه ده ورور، زه به مشوره وکړم که چېرته یې خرڅوو نو بیا به یې راوړم. صحیح ده؟ سمه ده مشوره وکړه. مهرباني. چای به دې څښلي وی؟ پلار جانه کباړي وویل چې د دې ساعت به درته 1500 افغانۍ درکړم ځکه چې دا ډېر پخوانی دی، زوړ شوی هم دی او شیشه هم ماته ده. ښه اوس داسې وکړه بچیا چې دا ساعت ویسه میوزیم ته هغه ځای ته کوم ځای کې چې پخواني اثار کېښودل شوي دي او هغې ته ووایه چې دا ساعت به رانه په څو واخلئ. سمه ده پلار. ورشه بچه. صحیح.
السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر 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 مهرباني. مهرباني وروره څه خدمت دی وکړو؟ مشره دغه ساعت مې راوړی مل تاسو یې وګورئ. وروره دا ساعت خو ډېر پخوانی دی او قیمتي هم دی. او مشره دا تقریبا 1.5 کاله مخکینی دی او زه غواړم چې په تاسو یې خرڅ کړم. نو د دې ساعت به څو روپۍ راکئ؟ د دې به تاله موږ درکو $1000 او د میوزیم په بارزخته څیزونو کې به یې کېدو. $1000. او $1000. سمه ده مشره، زه به کور کې مشوره وکړم، که بیا هم خرڅوو نو تاسو ته به یې راوړم. صحیح ده؟ بیخي صحیح. په اجازه. سلام علیکم. ښه وروره. السلام علیکم پلار جان. وعلیکم سلام. په خیر راغلی. پلار جانه ته خبرې چې د میوزیم والا راته څه وویل؟ هغه وویل وایي دا ساعت به درنه په $1000 واخلم او په میوزیم کې به د تاریخي اثارو سره کېږدو. ها ته راکړه دا ساعت ماته. بچیا دا ساعت زه په $10,000 هم نه خرڅوم، ولې چې دا ساعت زما د پلار او د نیکه د لاس نښه ده. دا کار مې در باندې ځکه وکړو چې پوه شي چې د ساعت په کوم ځای کې او چا سره ارزښت وي باید عمل ته ورول شي. بچیا ستا مثال هم د دې ساعت دی. مونږ او تاسو ته پکار دي باید داسې ځایونو ته لاړ شو کوم ځای کې چې خلک مونږ او تاسو ته عزت راکړي. داسې ملګرو دوستانو ته لاړ شو چې هغه زمونږ په ارزښت باندې پوهېږي. لکه څنګه چې تا مخکې ماته ویلي او خفه وې چې زه ملګرو ته لاړم او زما قدر او احترام ونه کړو، ما ته ارزښت را نه کړ. ته مه خفه کېږه، هغه ملګري ستا په ارزښت باندې نه پوهېده. بالکل پلار جانه همداسې ده. دې خوا راشه بچیه. ګوره بچیه هغه ځای ته ځه کوم ځای کې چې ستا قدر او احترام کېږي. هغه چا سره ملګرتیا وکړه څوک چې ستا په ارزښت باندې پوهېږي. هغه چا ته مه ورځه څوک چې ستا په ارزښت باندې نه پوهېږي، ولې چې بیا به راته ته خفه او زه نه غواړم چې ته خفه اوسې.